ما ته د ټول پاکستان موریان د قران او د حدیث نه دا ثابت کی چې کله دې بور ته موږ پوری نه چل بکه بور تاخه بور میوي کوي منه یاد کړی کوي پاکي کی بور نه پاکي د ټول پاکستان موریان د ما ته دا ثابت کی د قران او د حدیث نه چې چا په موبایل باندې خدای له طلاق ورکونه دا طلاق دا او طلاق نه دا ګوره ټکی مې وسره له موبایل د ټول پاکستان موریان د ما ته دا ثابت کی د قران او د حدیث نه جی پی پن دا جائز کنه او د ټول پاکستان موریان د قران او د حدیث نه ما ته دا ثابت کی تیرا تاسو کوم ایڈوانس راک نگر سره ختم شي پیسې سره ختم شي نو تاسو یو شل روپیه ایڈوانس راغواړی ا موبایل باندې نو شي په دې ایڈوانس باندې ته شل روپیه راوړم ته بیا 20 روپیه کټ کوي نو چې دا جایز دی خدای یعنی دې ته موږ په خپل اصطلاح کې جدید مسائل ویو نه مسائل السلام علیکم ورحمۃ اللہ محترم ورونو د گوهر علی خان مفتی صاحب دا خبره تاسو واورېدلې محترم ورونو په دې خبرو کې د دوی مقصد څه د مقلدینو کله وای تاسو مونږ ته میخې غوخه روخی په قرآن و حدیث کې چې خوربې کنه کله وای چې مچۍ په څه کې وغورځي هغه به استعمالو کنه مقصد یې دا دی چې قرآن او حدیث چې دا نامکمل دی مکمل نه دی او بس زمونږ د مذهب تقلید هم کو کنو دا مسئلې به تاسو ته پیدا شي نو مونږ دغه مفتی ګوهر صاحب ته وایو چې تا ته زمونږ چیلنج دی ستا د خبرې خو مونږ جواب درکو تا ته زمونږ چیلنج دی چې ته د خپل امام نه دا یو مسله په سند سره ثابته کړه سند سره ته به څنګه ثابتې قرآن و حدیث به بیرته رجوع کیږه قرآن و حدیث کې نه بالکل مننو نو دا مسله تا ته مونږ د قرآن و حدیث نه ثابتو چې او مګه په اوبو کې وغورځیږي څه به ورسره کوو بس تاسو ټول کار دغه سره دی مګه دې سره دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث دے پتی بلوغ المرام کیم نقل چا ان الماء طهور لا ينجس شيء و بو مطلب پاکی دا یو شی نه نجس کی غ بو بعد ما ہونا متعلق پوتن شی و صحابه ویل شدی کی باجی خلق دی مثال له ہیس کپڑے غرزے باجی بک سپیان یو شی نو من چوکو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا بو من وس کو استعمال کو کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو چی نہ و بن نجس کی بل حدیث کی بے تشریش نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جو بن جسی نی الا ما غلب على عليه وطعمه ولونه چې د اوبو رنگ خوان بوی بدل شو دا بن جسی اوس مثال یو مګه دا په یو اوبو کې کوی کې بور کې وغورځي لسی شو با قول لستا نو موږ به ګورو چې آیا د دې اوبو خوان رنگ بوی بدل شوی دی کنه که نه بدل شوی استعمال او به قلاره د قران او حدیث نم دا مساله حل کړله او نن سبا خو اسانه دی دا مګه د پاره اسانه طریقې دي دا کم خلک چې بورنه او باسي دي سره مشونه لند دي دي کوی ته ورخته کی دا سي د د د دغه په شان دي تلک په شان شي دا شی په کیونی سي لند چې مړی هغه به بیرته راوچت کی دا خو اسانه دی کیمرې په ذریعہ باندې لند کوی ته زیس مونږ په مدرسې په کوی کې دا شیو کاغه په ذریعہ باندې دا شعر ونه وته بل طریقې ده چې په دې معنی بلک دغه واچې دا سیمنٹ مې مټ واچې لندې سبا کور شي کمزګی چې مګه پرته دغه بالکل بند شي او بر اوبو به تیر اوبه سر اوبه سی هغه کیسه د ماغه حدیث به برته راشي چې کله د اوبو رنگ خون بوی بدل نو د نجاست د وجنه بالکل به استعمال نه دا خبره تاته مونږ د قران او حدیث نه ثابت کړ چې راګه سبق بل دا لکه وی جی بی فن متعلق بس کو جی بی فن حرام دی جی بی فن څنګه کی محترم ورون دي شي کنه پاکستان کې د مثال ستاته تنخواه راځي ستاته تنخواه بازي سي تا نه د حکومت اخلي نو ولا چې د مسلمان مال بغیر به تی بی نفسي اخیستل دي نو یو حرمت د دی وجه شولا دا خلکو د پاره سوکي چې اخلي بل جی بی فن تا ته چې درکې تا ته پیل ته وای چې تا ته مونږ نه پرسنټ ته پرسنټ سود پدې باندې درکو سود جائز دی مشکات حدیث نبی صلی الله علیه وسلم د سود اخیستون کې ورکون کې کاتب ټول سیوا دي برابر دي پدې کې نو سود چې سوغ اخلي حرام دي نو جیبي فن تا ته مونږ ثابت کړي دا حرام دي داسې یو صورت پکې شته دي چې ته ورته وایې چې زه دا انټرست دا سود چې دا پکې نه اخلم نو سید خپل پیسې دي ستاره لپاره جایز دي د دې کې شرعاً څه مسله نه کم باک پکې نشته ته اخیستل شي او تانش دا پیسې هغه اخیستل ستاسو د مرزې نه خلاف هغه د پرده کار نه جایز ده به تی به نفسي دا پیسې خو غوین دي اخیستل نو کم چې انټرست درکې سود ته د مونږ وضاحت وکړه چې هغه حرام ده خپل ته ته وي چې لکه تاسو چې د غره غواړي قرض موبایلونو باندې دا وای څنګه ده دا حرام ده نبی صلی الله علیه وسلم حدیث ده چې کل قرض هر قرض چې منفعت به اصل شي دا عبادت ربا ده سود ته ده دا حدیث موقوفا مرفوعا دواړه نقل لري مرفوعا په کلام شته موقوفا صحیح سند سره دی خود دې شاهد چې په بخاری کې نقل لري چې هغه مرفوعا دی چې صحابي بل ته وایي چې فلانیا ته په داسې علاقې کې چې دلته ربا ډیره فاش ده فاش ډیره زیاته ده تا چې تا چاته قرض ورک قرض هغه باندې به ته بیرته ته منافع یا فایده نه اخلي ځکه دا ربا کې غورځي اوس دغه ته چې منټ ختم شي تا ته وایي چې لکه تا ته مونږ نه لس منټه پیسې مثال 15 منټه درکو خدا 15
ګټه به تا ته موږ په 15 روپۍ شمارو، ولی ځکه چې تا ته موږ قرض درکو، په قرض د وجنې تا باندې دا پیسې زیاتې کی. نو هغه حدیث دی چې کل قرض هر هغه قرض چې منفعت پی اشل چې دا ربا ده سود دی، دغه منفعت چې دا ربا ده سود دی. بل دا لکه وایي په موبایل ما انطلاق واخیږي، ول نه واخیږي، څه وجه ده؟ مانع څه دی؟ مثال کس دی هغه ته به ټیلیفون وشي، لکه زینب تا ته ما طلاق درکو، که داسې خبرې که نه، بله ورځ دا کس انکار وکړي، هغه دی د عند الله خبره شو. دا خو په بغیر د ټلیفون هم دا کیدلی شي. دوه کسه یې ښځه او خاوند دي، ښځه وایي چې ما ته طلاق راکړه، خاوند وایي چې ما نه دی ورکړی. دا خو ما خبره شو، او ګواهان دې پرې ودري، ګواهان چې ټلیفون وکړي، لکه دا ګواهان چې تاسو احمد محمود د ښځې ته ما طلاق ورکړو، که بله ورځ انکار کوي دوه ګواهان به پرې ګواهي ورکړي. او که صرف دې ښځې ته طلاق ورکړي، ګواه پرې نه موجود، دا د دې او د عند الله خبره ده. دا والله بیا ښه پوهیږي، قسم به دې ته ورکړی شي چې لکه تا دا کار کړی، ښځه به وایي که دې سره به ګواهان یې، د کس څوک چې وایي چې ما ورکړی یا نه مې ورکړی، که دې سره ګواهان یې، ښځه به قسم وکړي چې الله په ذات زما قسم دی چې ما ته دغه دی طلاق راکړی په دې مسله کې. نو بس د هغې خبره به معتبر شي. نو دا خو اسانه خبره ده، دې کې څه معنی ده چې لکه په ټلیفون ما انطلاق واقع کیږي که نه واقع کیږي؟ نو دا څلور مسلې تا ته موږ د دنیا مزلیان پرېږده، کېدای شي مقلدین یې حل نه کړي، هغوی خو همدې مسلو کې نښتي، خو حل الحدیث درته حل کړله، او ته اوس نرشه دا د امام صاحب نه دا مسلې حل کړه.